گرانو همزولو سلام علیکم، بیا هم د ژوند کیسو خپرونې وخت را رسېدلی دی. لومړی به د نن کیسې یوه لنډه برخه در واورم. وږمې، ته خو هره ورځ د مکتب په بهانه له کوره وځې، ولې د غیر حاضریانې دومره ډېرې شوي دي؟ نږدې ده چې محرومه شې، دا ولې؟ دا غږ د وږمې د پلار و. خو پوهېږې چې وږما ولې مکتب ته له تګ نه زړه توره شوې وه؟ دا چې پوه شئ، راځئ چې په ګډه کیسې ته غوږ شو. وعلیکم سلام خارو، په خیر راغلی. خیر سی تروره. وی خارو، څنګه داسې خفه معلومیږي؟ خیرت خوب وی؟ تروره، پلاره چې راتلم هلته مې یوه مکتبۍ نجلۍ ولیدله. ښه نو، پر نجلۍ څه شوي وو چې ته داسې ورته خفه یې؟ د څه د ونې لاندې د مکتب بکسه اچولې وه او ژړلې یې. وی، ولې مکتب ته نه تلله؟ ناروغه خو به نه وه؟ نه تروره، ناروغه نه وه، خو ویل یې مکتب ته نه ځم. نه پوهېږم چې پغې نجلۍ به څه شوي وي. زه فکر کوم پغې نجلۍ به هم د وږمې کانه شوي وي. څه وږمه؟ د وږمه څوک راه او څه پرې شوي وو؟ ته راځه خارو، نن به د وږمې کیسه درته وکړم. هله نو ترورې، کیسه پیل کړه. ته راځه، دلته به د زردالو د ونې د سیوري لاندې کینو. داسې خارو، تا ته به دغه خستې ماتې کړم، ته دا وخوره او کیسې ته غوږ شه. خیر سی ترورې، خوندورې خستګي دي، غوږ یم. وو نه وو، یو ښکلی کلی وو. په دغه کلي کې د وږمې په نوم یو انجلۍ اوسېدله. ورځې او شپې تېرېدلې. یوه ورځ وږمه د یوې ونې لاندې ناسته وه. د مکتب بکسه یې لرې غورځولې وه او ژړلې یې. پوهېږم چې دا څوک ژاړې. دا خو وږمه ده. وږمې، ولې ژاړې؟ سمیرا، ځاله دې ځایه پرېږده. وی، ولې وږمې؟ خیر دی، ما ته ووایه څه در باندې شوي دي؟ له ما سره هېڅوک مرسته نه شي کولی. دا څو ورځې کېږي چې مکتب ته نه ځې. پرون مې هم په زور مکتب ته راسره بوتللې، خو په تفریح کې بیا را وتښتېدلې. ولې داسې کوې وږمې؟ سمیرا، تو خو یو کال له ما نه لوړ صنف کې، که زما هم صنفې وې بیا دې دا خبره نه کوله. که یو صنف درنه مخکې هم یم، ستا خو لنه یم. ووایه، په صنف کې خو به دې همصنفیانې نه پازابوي. نه، همصنفیانې مې څه نه راته وایي. نو بیا څه خبره ده؟ پرون مدیرې صاحبې راته وویل چې ستا خو لنه وږمه مکتب ته نه راځي. که رنګ شي بیا تښتي. نږدې ده چې محرومه شي، کورنۍ یې پې خبره کړه. ولې داسې کوې وږمې؟ زما نو له مکتب نه بېخي زړه تور دی، نه غواړم چې د مکتب مخه ووینم. اوف وږمې، دا څه په ګډو وډو سر یې؟ که مکتب ته نه ځې، ځه نو کور ته شه، کور ته خو دې لاړه شه. نه، کور ته هم نه ځم، له پلاره مې ډارېږم، هغه ته څه ځواب ورکړم؟ ته راځه کوره پورې به زه در سره لاړه شم. پلار دې څه نه درته وایي؟ ښه ترورې، بیا وږمه له سمیرا سره کور ته لاړه که نه؟ خارو، لومړی خو وږمې ویل چې کور ته نه ځي، ځکه که لاړه شي پلار یې ورته پقارېږي چې ولې مکتب ته نه ده تللې. خو سمیرا خورلڼې ډاډ ورکړ چې دا به یې پلار ته ووایي چې څه ورته ونه وایي. ښه ترورې، بیا څه وشول؟ کله چې هغوی کور ته ورسېدل، سمیرا یې د کور دروازه خلاصه کړه. هغه د وږمې وینې پلار د حولې کې ګلانو ته اوبه ورکوي. ځه سمیرا، ته مخکې شه. سمه ده، راځه راپسې. سلام علیکم اکا. وعلیکم سلام. سمیرا لور ستړی مشه. خیر دې اکا. وی وږمه څه شوه؟ لکه چې خوب وینې سمیرا لورې، وږمه خو سهار وختي مکتب ته لاړه. نه اکا، له ما سره راغله. وږمې، وږمې، ته خو د ونې شاته پټه شوې، وړاندې راشه. هو وږمې، ته خو په رښتیا هم چې دلته خیرات خو به وي، مکتب نه څنګه وختي راغلې؟ هو پلاره، مکتب. هو او سم ځواب راکړه وږمې، له مکتب نه ولې راتښتېدلې؟ کاکا، ته مه ورته پقارېږه. خبره دا ده چې وږمه نن مکتب ته نه وه تللې. څه؟ مکتب ته نه وه تللې؟ ولې؟ خدای مکه، ناروغه خو به نه وي وایي نجلۍ؟ نه پلاره، ښه یم. نو بیا ولې مکتب ته نه یې تللې؟ کاکا، زه به یو خبره وکړم، خو که دا خبره درته ووایم وږمه حتما رانه خفه کېږي.
نه نه سمیرا خیر دا خبره پلار ته مکوا ګوره سمیرا لوري حتما به راته وای وګمه ولی مکتب نه تللی ها زه خو یو صنف له وګمې نه مخکې یم زه وګمه هر وخت په تفریح کې یو ځای لوبه کوو او یو ځای ګرځو دا دوه ورځې کېږي چې د مکتب مدیره راته وایي چې د وګمې پلار یم د کورنۍ بل غړي ته احوال ور وړه د څه شي احوال وسمیرا هله ژر ووایه وګمې څه کړي دي مدیر صاحب وویل چې ډېرې کمې ورځې پاتې دي چې وږمه محرومه شي او دا څه اورم وږمې ته خو هره ورځ د مکتب په بهانه له کوره وځې ولې دې غیر حاضریانې دومره ډېرې شوي دي او جلۍ زه راته ووایه پلاره زه مکتب ته تللم خو څه حتما د کورنۍ وظیفه نه لیکې او ځان دې له مکتب نه پټوو ته صبر زه پوهېږم چې له تا سره څه وکړم پلار یې له وږمې او د هغه له واړه ورور بصیر سره وعده کړې وه که ښه درسونه ووایي هغوی ته به واړه وري واخلي ښه بیا وري ورته واخېستل که نه کیسې ته غوږ شه ښارو په دغه ورځ یې پلار په وریانو پسې ته خو کله چې خبر شو وږمې په مکتب کې ډېرې غیرحاضرۍ کړې نو هغې ته یې وویل چې دې ته وری نه اخلي ویش بیچاره وږمې بیا څه وویل سر به دې څه در خوږوم ښارو وګمه پلار ته زارۍ کولې چې دا نه ده ملامته خو پلار یې باور نه پرې کاوه څنګه نه یې ملامته وګمې نږدې دی محرومه شې ډېر درسونه به هم درنه پاتې شوي وي ګوره تا ته وری مری نه اخلم خیر دی پلاره ما ته وری واخله زما ډېر خوښېږي خو زه مجبور یم چې مکتب ته لاړه نه شم مجبوره وې دا څه څه وایې وګمې کتابچې قلمونه د مکتب بخته څه شی دې کمو چې مکتب ته نه تللې او غیر حاضري دې کوله پلاره که حال وایم ډارېږم چې ومې نه وهي اکا ته وته وکړه چې وږمې ته څه نه وایې دا به ټول حال درته ووایي ګوره سمیرا که دروغ نه وایي هېڅ هم نه ورته وایم دروغ نه وایې پلاره لور جانې رښتیا راته ووایه ولې دې له مکتب نه زړه تور شوی دی پلاره ته خو مې دې لاسونه ته ګوره چې په څه پات حال شوي دي څه راځې خوښه لاسونه دي اوهو وی دا ولې لاسونه دې څنګه تک شنه اوښتي دي معلمې له لاسه مې مه ژاړه لور جانې مه ژاړه معلمه دې وهي هر وخت مې صرف یاقو نخ وهي لاسونه مې ډېر درد کوي چې لاس ورته ونیسم په سر او پخو مې وهي زه نور مکتب ته نه ځم ویش بیچاره زړه مې ډېر ورته بد شو سامان زړه ډېر ورته بد شو ښارو حتما به یې شوخي کړې وه چې معلمه یې وهله نه ښارو شوخي هم نه وکړې خو کله چې وږمې کیسه خلاصه کړه پلار یې خپلې لور ته ناز ورکوه چې خفه نه شي شاباس لور جانې مه خفه کېږه پلار دې درنه قربان شه پلاره د ښي لاس ګوتې مې ډېر درد کوي خیر دی لور جانې خدای به ښه کړي ولې دې دا خبره له ما نه پټوله پلاره ما ویل که تا ته ووایم ته به هم راته بخار شې او د معلمې په شان ته مې ووهي ګوره لور جانې څه په خپله معلم یم د معارف وزارت په قانون کې هېڅ معلم سرمعلم یا هم د مکتب مدیر دا حق نه لري چې شاګردان ووهي څه حق نه لري یعنی زه نه حق وهلی یم خو پرون مې کورنۍ دنده هم نه وه وړې ګوره لورې کورنۍ دنده باید معلمې ته ورلې خو که کله درنه قضا شي بیا معلم حق نه لري چې شاګرد ته په قار شي یا یم ووهي ځکه هغه بیا له مکتب نه زړه توری کېږي باید په کرارې خپلې غلطۍ ته متوجه کړي زما خو بیخي د صنف نه زړه تور شوی و هی وږمې لورې کله اوله دې دا خبره ماته کړې وه نو اوس به دې دا حال نه و له درسونه به هم نه پاتې کېدې محرومۍ ته به هم نه نږدې کېدې او په خوښۍ به دې خپل درسونه ویل اوس دم سمیرا خیر یو څه چیزې دلته راوستلم او مرسته یې راسره وکړه که نه سا کال حتما محرومېدلم خدای دې سمیرا سره مخې وکړي هر شاګرد چې له داسې ستونزو سره مخ کېږي باید خبره پټه نه کړي له مور پلار د مکتب له ادارې یا هم د کورنۍ له نورو مشرانو سره باید دا خبره شریکه کړي تر څو له قانوني لارو دې ستونزې ته د حل یوه لاره پیدا کړي پلاره دا خو نن زه ډېره خوشحاله شوم اوس خو ناوخته شو سبا سهار وخته مکتب ته درسره ځم او د مکتب له ادارې سره دې دا خبره شریکوم هو خارو اکثره معلمان ډیر مهربانه دي شاګردان لکه خپل اولادونه داسې ورباندې ګران وي خو ځینې داسې معلمین هم شته چې کله کله شاګردان وهي خو ترورې وږمه بیا مکتب ته لاړه که نه خارو په سبا ورځ یې پلار له وږمې سره مکتب ته لاړ
له ادارې سره دا خبره شریکه کړه. معلمې ته یې وویل چې نور شاګردان ونه وهي. وروسته تر هغې وږمې په خوښۍ خپل درسونه ویل او هر وخت به یې همسنفیانو ته ویل چې هره ستونزه وي باید پټه یې نه کړي. په کور کې مور او پلار ته ووایي تر څو خدای مکړه د دې په څیر له ستونزو سره مخ نه شي. ډېره ښه کیسه وه، خوښه مې شوه. شکر چې کیسه دې خوښه شوه خارو. ښه نو اوس د تلو وخت دی، ځه چې ځو. ځه چې ځو ترورې. ګرانو همزولو، دا کیسه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې نصرت الله صمیم لیکلې او جوړه کړې وه. تاسې څنګه کیسې لیکئ؟ له خپلې انا یا مهم له نورو مشرانو کومې کیسې زده کړې دي؟ که کیسې لرئ نو په لیک کې یې ولیکئ او په دې پوستي پته یې موږ ته راولیږئ. د افغانستان تعلیمي موسسه د پوست بکس شمیره ده 1919 کابل افغانستان. که په تلیفون کې راته وایاست نو زموږ له همکارانو سره د تلیفون په دې شمیره تماس نیولی شئ. 0 40 1501. د تلیفون شمیره یو ځل بیا تکراروم، 0 40 1501. همدارنګه که د انټرنیټ اسانتیاوې لرئ نو د افغانستان د تعلیمي موسسې ټولې ښوونیزې خپرونې په دې انټرنیټي پاڼه کې لوستلی او اورېدلی شئ. د انټرنیټ پاڼې پته ده www.tajala.af. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.